ډاکټر صاحب اوس چې کوم ګورنمنت دا یو سټیپ اغستې د پرایویټ سکول حوالے سره د ماشومان چې کوم دي دا چټیانو کې یاغو بخپل فیس نور کې یا مطلب دار د دحیلی حوالے سره یا د دود صفائی حوالے سره یا مانیټرنګ سیستم حوالے سره نو تاسو دې په واره کې سو وایي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نمخ وزا زمانه عبید الله ر او زستا ډیر زیات شکریا دا کوم استاد زمانه په دې باره کې تپوسو کو زور دی خبرې سره اتفاق کوم چې ډېر بهترین سټیپ او سوزکا چې پرایویټ سکولونو خاص کر پرایویټ سکولونو ادارو زموږ یو بزنس شروع کړی او بزنس په شکل کې زموږ د خلکو نه پیسې دغه کوي زبو ته خیر داره بس ما استعمالونه بغه خو وهي په کار دوره داره چې دا سټیپ حکومت مخکې اخیستی وی دا یو بهترین سټیپ دی ځکه چې ماشومان په کورونو کې ناست ته به کومه عقله منته دې نه پیسه اخلي. یوه خبره دویمه خبره داره چې دو ځای نه ځای نه ګوري سکولونه کولاو کړي یو بزنس یې شروع کړی او ماشومان پکې کینئ که د ګډو بیزو غوندې او پیسې ترې اخلي. نو دا مانیټرنګ سیستم او د سکول صفائی دا یو بهترین اقدام دی او مونږ د دې عقله منې د حکومت مکمل سپورټ کوو. په کار دغه سټیپونه په کار چې دو اخلي او د عوامو دپاره دو خیرخوا کومه خبره هغه خیرخواهي او هغه کارونه دو کوي. نو زه د دې سره متفق یم او دا ډېر بهترین سټیپ اخیستی او کوم چې پرې سکولونه بندي لکه چټي نو هغې چې ماشومان نه کوم فیس اخلي نو هغې حواله تاسو څه وایي؟ دا بالکل دا بالکل ناروا خبره ده چې ته سکول دې بند نه ته مال د ماشومانو نه فیس اخله. په هغه چټیانو کې غالباً دو ټیچران نه سیل هم نه ورکوي او دغه پیسې تو ځان نه اخلي ټیک شولله. خو په کار ده چې ته ماشوم سکول ته نه ته فیس به کومه دغه باندې اخلي ستا څه حق جوړېږي؟ په کار ده ته دومره بزنس کوې چې ته د خپلې پنډ نه هغو ته سیلري ورکوې ټیچرانو ته او تره ماشومانو باندې بنډه نه راولې ځکه چې زیات تر ماشومان چې کوم دي هغه دومره مالدار خراب سکول یا نوکر پیشه کسان دي یا نور دي. نو مونږ ټول لپاره خو دا په کار چې زمونږ سرکاري سکولونو سیستم ښه شوی دی او مونږ په دې کې خپل ماشومان داخل کړو او دې پرایویټ سکولونو بایکاټ وکړو. نو دو په خپله باندې دې خبرې ته جوړ شي چې واقعي دا کومه خبرې دي نو دا به دو په خپله دې خبرې ته به دو په خپله باندې جوړ شي. ډېره ډېره مننه. تھینک یو ډاکټر صاحب. ډېره اوس مونږ میراویږو د سجاد صاحب سره کوم چې د سیول سوسایټي سره تعلق ساتي. سجاد صاحب تاسو نه زه یو څو معلومات کوم. کوم چې ګورنمنټ یو سټیپ اخیستی د پرایویټ سکول حوالې سره چیرې دو د سکولونو کې د صفائی نظام دې صحیح کی او دغه سې د دو کوم ماشومان چې اپ ډیزی مطلب درې چټیا نیو نه پاره کې دا وو پیس نه اخلي یا مطلب درې کم داخلي دغه هغه حوالې سره چې کم دو یو سیستم دا کړی دی دی حوالې سره تاسو سو وایي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بختی رحمان صاحب ټول نو مخکې خو تاسو شکریا ادا کوم. تاسو زه دې خبرې قابل وګڼم چې زمانه دا تاسو کوي جی او زما زه خو د دې معاشري سره تعلق ساتم او ما د دې معاشري چې سونه کم دا سیزونه دي دا غیر ته پت ځکه چې زه دې معاشري پر دی مجي ګورنمنټ چې دا کومه خبره کوي د پرایویټ سکولونو په حوالے سره بالکل صحیح ده مونږ اپریشیټ کوو جی خو کپرس کا دا امپلیمنٹ شي کپرس کا دا په د سینې چې سی په کاغذونو کې دا خبره راشي دا به دې باندې عمل درآمد وشي نو شي ټیک ده مونږ اپریشیټ کوو. خو دا ده چې د دین علاوه ګورنمنټ هم دې کم سکولونه چې دي دا کم د پاره چې دا قانون جوړ شوی دی چې دا خلک هم د سن سی سی کې فیسیلیټیټ کی په څه طریقه فیسیلیټیټ کی چې دا هغو دا ایکسپینس کم دي هغو چې دا کم سیزونه هغو دا هم ایکسپینس دي مجبوریان دي دا هغو ایکسپینس په پوره کوي د هغې لپاره هم دې سي دي چې یاره دو څه سوچ او ویچار وکړي نو زه هم چې انشاءالله دا معاشره به بهتر سیټ ته لاړه شي او بل د ګورنمنټ کم سکولونه چې دي ګورنمنټ سکولونو په حوالے سره په دې کې امپروومنټ راشي نو خامخا زموږ ماشومان باغ سیټ ته کې هغه یقیني طور سزي کې راغلی هم دی سزي کې اوس هم کمیایي ځکه چې پیسې په یو ځای باندې نه ده نه فرو کیږي. خو دې چې دا چېرې که پرس کا مونږ د پرایویټ سکولونو نه څه غواړو چېرې پرایویټ سکولونو دې داسې وکړي نو بیا به دا احتجاجونه دغه په کار چې ګورنمنټ هغه په سسیس کې فیسیلیټیټ کړي په دې خبره کنوینس کړي او په دې باندې عمل درآمد وشي نو اله به دا سیس خبره به دا ټیکي بیا به برابر وي که پرس کا سیب د کاغذاتو دپاره یا د یو سیاسي نعرې په جوړ باندې نو یقین وکړه چې دا به بیا د دې ایسه په وایده او سسیس بنی بلکې اوټه به د دې نقصانات راوځي سوال به سړی راپاتې چېرې د ګورنمنټ دا روز دي هغو به ورسره نه مني د جنګ جګړو سبب به جوړ شي د سر سبب به جوړ شي نو دې وجنه که پرس کا ګورنمنټ دې سسیس کوي خو چې هغه امپلیمنټ کړي صرف په کاغذاتو کې نه او بل دا چې دغه خلک هم په څه طریقه سره فیسیلیټیټ کړي
او کینه په خپل پالیسانو په هر یو سیس کې کینه هغه سره مشاوره تو کینو الدا کیږي کیسې نه کیږي چې بند کمر کې په پالیسي جوړ کما او دا پالیسي به بیا یو مجد امپلیمنت کړو هغه خلک پدې کې هغه سره مشاوره تو شي بیا به ان شاء الله ټیکی ټینک یو ډیر ډیر.